بسم الله الرحمن الرحیم. راځو نن زموږ استاد موضوع په کولوډرایک 7 کې افیکټ مینو ده. افیکټ خپل وی اثر ته افیکټ مینو د یو مینو چې دی د لارې مونږ کولای شو چې مختلف افیکټس په خپل پکچر باندې اپلای کو. افیکټس معنا ما درته اثرات لکه افیکټ چې شی غواړي په یو عکس باندې تاسو برایټنس روشنۍ زیاته کوي کمه کوي یا په عکس کې کلرونو کې چینجز راولي. نو دا ټول کارونه موږ د افیکټس مینو نه کولی شو. افیکټ کې اول اپشن اډجست معنا تنظیمول، یعنی د کې چې دا څومره لیست تاسو ګورئ دا ټول د برایټنس د کلر اډجسټمنټ کلر بیلنس دې دپاره دا موږ څه کوو استعمالو. یا اوس ګورئ دا ټول اپشنونه غیر فعال دي. غیر فعال ځکه دی چې موږ او تاسو اوبجیکټ رس یعنی کوم پکچر انتخاب نه دی. نو زه دې دپاره راځم ایمیج انتخابوم. مثال دا ایمیج شوار یو ایمیج باندې چې زه تاسو ته غواړم کار وکړم نو چې ښه ښکاره شي. راځو اول دې ایمیج ته. اوس دې ایمیج کې ګورئ تاسو غواړئ چې د دې کلر کې چینجز وکړئ. نو راشئ افیکټ ته اډجسټ ته راشئ کنټرسټ انهانس. کنټرسټ انهانس ته د دې د لارې موږ څه کولی شو د دوو کلرونو یعنې دلته موږ او تاسو اول د دوو کلرونو منځ کې چینجز کولی شو په دوو کلرونو باندې، لکه یو بلیک دی یو وایټ دی. موږ به څنګه پوهیږو چې بلیک اینډ وایټ باندې چینجز کیږي. آر جی بي چینل انتخاب دی. آر جی بي کې اوس دلته ګوره دوه کلره صرف استعمال دوه کلر باندې به چینجز کیږي. صفر چې دی دا موږ سره وایټ شو، 255 دا موږ سره بلیک شو. نو تاسو غواړئ چې په دې دوه کلرونو چینجز وکړئ، یعنې کنټرسټ دا شیونه یې کم و زیات کوي. ګوره اوس دې خوا ته چې زوړم ګوره روشنۍ سپینوالی برایټنس ګورئ زیاتېږي که نه، په سپین کلر چینجز کېږي او که نه. دې کالو رنګ ته وګورئ ګورئ خپله داسې چینجز راځي که نه، یعنې کنټرسټ دې دپاره استعمالیږي. که اوس دلته تاسو پریویو وګورئ نو دوه پکچره وګورئ پریویو راخلو. مثال دې ځینه موږ او تاسو ښه دی لیدی شو. ګوره دا زموږ اوریجنل دی او دا زموږ اوس ایډیټ دپاره دلته ایډیټ موږ ته شو کوي. ګورئ په وایټ کلر باندې چینجز کېږي او که نه. که دلته زه راشم ویښتانو کلر ته وګورئ مثال بلیک ګورئ په همه بلیک کلر کې چینجز کېږي او که نه. یا ده کې دا صحیح نه ښکاري. په دې عکس به دا اپلای کړو په دې پکچر. ګوره راځو دلته افیکټ ته اډجسټ کنټرسټ انهانس. ګوره دلته راځو وایټ ګوره وایټنس پکې زیاتېږي به. ګوره واپس ریسیټ کوم او که چېرته زه وغواړم چې یاره دلته پریویو زه شو کړم نو پریویو کې لا ښه راځي موږ ته ډبل پریویو. ګورئ دا مثال اوریجنل دی دا کاپي شوه. نو ګورئ زه دلته راځم ګوره سپینوالی زیاتېږي او که نه. او که چېرته مثال راشو دلته عکس وګورو عکس کې کوم ځای سپینوالی انتخاب کړو سپین ځای پکې چک کړو. مثال دا عکس دی دا ځای ګورئ دلته راځم چې ډوپلیکیټ دلته راځم ګوره اوس توروالی پکې کمومه ګورئ کمیږي او که نه ګورئ زیاتېږي. دا اوریجنل شو دا کاپي شوه. او که واپس ریسیټ باندې کلیک کړئ هر څه خپل حالت ته راځي. نو کله داسې عکس کې ایډیټ کول و په بلیک اینډ وایټ کلرس باندې نو دې نه موږ دا ایډیټ کولی شو. واپس پریویو نه غواړو بس په دې دواړو دې باندې کلیک کوئ نو به شو کوي. ښه چېرته ریډ باندې لکه دې عکس کې چېرته ریډ وي لکه دلته راځو یو بل عکس امپورټ کوم یو نوی ډاکومنټ اخلم فایل مینو امپورټ دا عکس مې راوړو بریکس په نوم موبلین دی. دا ګورئ دلته اوس زه دا ریډ چینج کوم صرف اوس که موږ تاسو راشو اډجسټ ته دلته که دا آر جی بي انتخابي آر معنا ریډ ګرین بلو یعنې په دې ټول چینل چې دا ریډ ګرین په دې ټول ولا چینجز کېږي. که غواړئ درته چې نه په یو رنګ باندې دا ایډیټ وکړه ریډ نو ګوره ریډ باندې هم دی کولی شي. ګوره ریډ ګورئ اوس داسې روشنۍ زیاتېږي کمیږي په دې شکل کمولی او زیاتولی شئ. دې خوا نه مثال سوروالی پکې زیاتوي ګوره یا چینج کوئ ګوره بدلېږي او که نه. واپس ریسیټ کوم. که چېرته وایي چې نه ګرین لکه دې کې چېرته ګرین کلر وي هغه کې چینجز وکړه نو ګوره ګرین کلر به چینج کېږي. اوس که زه دا کلوز کړم یو بل ډاکومنټ واخلم فایل مینو ته راځم امپورټ ته ګرین دپاره مثال په طور green
ښه دلته ولی شو دا پکچر به چک کو په دغه کې مثال راځو ایڈجسټ ته پکچر انتخابو ایڈجسټ کانټرست نو ګورئ ګرین اوس ورته وي چېرې صرف په ګرین چینجز وکړه نو ګورئ دلته ګرین به چینج کېږي که تاسو وګورئ ګوره په ګرین چینجز وشوه که په بلو باندې به چینجز کېږي که بلو چېرته وي دلته دا زه ریسیټ کوم او دلته زه بلو علمه نو ګورئ بلو کې چینجز راځي نو دا یو چینل کې به هم کولی شئ او که ټول کلرونه یو ځای ایډیټ کوئ نو RGB به والی ریسیټ هر څه خپل حالت ته راولي بل که دلته زه راشم دا امیج ته راشم افیکټ ته راشو افیکټ ته او دلته راشو ایډجسټ ګوره دلته لیکل شوي دي سیټ انپوټ ویلیو او آوټپوټ دا ویلیو شو ګوره آوټپوټ دا عکس د پاسه انپوټ دننه عکس کې دا آوټپوټ شو او انپوټ ویلیو دا موږ سره انپوټ کې راځي یعنی د کوم کلر ته انتخاب کوي انپوټ هغه به چینج کېږي او دا ګرم دی دا هم همداسې ګاما دا هم دغسې روشنۍ پې عکس زیاتۍ کمۍ دې ځینې تاسو یې خپل اډجسټ کولی شئ دلته راشئ دې نه هم زیاتولی او کمولی شئ ریسیټ خپل حالت ته هر څه راولي نو دلته ګوره ریسیټ او آوټپوټ دی کوم کلر خپله انتخابوئ هغه کې چینجز راولي ګوره په دې شکل کوم ځای کې تاسو مثال یو کلر انتخاب کړو د هغه خپله توروالی سپینوالی په دې شکل زیاتېږي که دا والو واپس دلته راشو ریسیټ کړو نو ګورئ دا موږ ته آوټپوټ ویلیو چینج کوي دا آوټپوټ مو اوس چې درته وویله ګوره په دې شکل دا ټول د عکس کله چې داسې کنټرست ضرورت دا چینج کول ضرورت و نو تاسو به سمپل راشئ افیکټ ته افیکټ کې به پسې کلیک کړئ ایډجسټ لوکل ایکولایزیشن دا هم همداسې دی دا د دې اصل کار څه دی دا په همدا بلیک اینډ وایټ باندې کار کوي هایټ او وایټ د رنګ زیاتۍ او کمۍ یعنی کشۍ داسې ګوره هایټ ګوره عکس باندې چینجز تاسو ته ښکاري یعنی دا سایز کمۍ او زیاتۍ واپس ریسیټ کا دلته زه کلیک کوم نو بیا به څه کېږي یوازې به هایټ چینج کېږي وایټ به د دواړو کلرونو چینج کېږي او که دا چپشن چېرته آن وي یعنی د دواړو منځ کې به بیلینګ کوي که وایټ زیاتوي هایټ به زیاتوي که هایټ زیاتوي وایټ اوس که زه دا کلوز کړم ریشم په دې عکس زه دا اپشن اپلای کړم افیکټ ایډجسټ او لوکل ایکولایزیشن دلته ګورئ تاسو ته ښکاري یا که یو بل پکچر راولم فایل مینو ته راشم امپورټ ته راشم مثال په طور دا د موټر یو پکچر راولم دا کار پکچر مې راواغسته ګورئ دلته اوس دې باندې ډېر ښه ښکارېږي افیکټ ته راځو ایډجسټ لوکل ایکولایزیشن اکثره پکچرونه به هم لیدلي وي لکه آرټس شکل کې نقاشي سټایل کې په دې شکل یې جوړوي ګوره کموي زیاتوي په دې شکل یې اوکې داسې ډیزاینونه مو اکثره لیدلي وي نو دا لوکل ایکولایزیشن دې دپاره راځي سمپل ټارګټ بیلنس دی دا هم مثال یو ټارګټ ورته ښیي RGB هم هغسې مثال په ټول هغه باندې چینجز راولي یا ورته خپل یو ټارګټ ښیي مثال دلته دا کلر یا دا کلر په دې شکل دا ټارګټ درته هغه کې چینجز راولي سمپلونه دي ګوره دلته درته پریویو شو کوي ګورئ په دې شکل دلته ټارګټ ورته ښیي ما ټارګټ یو کلر انتخاب ما کوم کلر ټارګټ شو ما ټول چې څومره عکس کې وي څه کېږي چینج کېږي نو که دلته زه ریسیټ باندې کلیک کړم زه ورته صرف وایم چېرې ریډ نو که د عکس کې چېرته ریډ وي ریډ هغه به صرف څه کېږي ریډوالی به پکې زیاتېږي ګورئ کوم ځای کې ریډ هم پکار وي یا ورته چې نه ګرین بلو په دې ټولو چینجز کولی شئ ریسیټ کوئ هر څه خپله والا حالت ته راځي بل کلی شو مونږه ټون سکرب دی دا په فوټوشاپ کې هم شته که زه وغواړم چې د پکچر کلرز کې ایډیټ وکړم یعنې ټول کلرونه یو ځای ایډیټ کړم نو ټون سکرب ته راځم ګوره مثال داسې ګوره په دې شکل روشنۍ زیاتۍ کمې ګوره په خپله خوښه داسې ایډیټ کولی شئ صحیح ده دا ګورئ ټول کرف دی کرف سټایل تیار انتخاب دی
په دې شکل ریسټ باندې کلیک کړئ یوازې په ریډ کلر چینجز راولي نو ګور دی که چې سور رنګ یې هغه زیاتې کمې په دې شکل کمولی او زیاتولی شي پکې ها یا مثال بل کم کلر وي هغه ورته انتخاب کړه ګرین باندې کرافټ سټایل دا کرافټ سټایل دی ګور عکس چې زمونږ ایډیټ کوو دا کرافټ سټایل کې ایډیټ کیږي کلرونه که زه ریسټ که زه ورته یم کرافټ نه سټریټ نو دا ګورې سټریټ سټایل کې وداسې ایډیټ کیږي واپس ریسټ او که سټریټ نه غواړې فری هینډ دا فری هینډ شو ګورې مثال داسې دا فری هینډ ایډیټ کول شو واپس ریسټ یا غواړې چې ګم دا ګم هم په دې سټایل کې دی په دې ایډیټ کولی شئ دا په ټول کلرونو باندې چې چینجز په عکس کې چې څومره کلرز وي په ټولو تاسو غواړئ چینجز راولئ نو دې اپشن نه موږ او تاسو کار اخیستی شو لکه ګوره افیکټ ته اوس راځم دلته افیکټ او افیکټ سالمه ټون سکرب دلته اوس ښه ښکاري په دې شکل چینجز راوستلی شي ریسټ خپل حالت ته راځي بیا دلته که تاسو چېرته اټو بیلنس ټول انتخاب کړئ نو دا خپله عکس کې چې څومره مثال خپله اټومیټکلی بیلنس او دا ټونز خپله سیټ کړئ که چېرته تاسو خپله یو کرف جوړ کړئ داسې په دې شکل او دا غواړئ سیف کړئ چې سبا ته یې ګټه والی دلته ورته کلیک کړئ کوم ځای کې چې سیف کول غواړئ نوم ورته ورکړئ مثال جی نوم مې ورکړو سیو دا خپل یو پریسیټ موږ سیف کړو په کله یو پکچر راولي په پکچر دا اپلای کړئ نو سمپل به دې نه راواخلئ اوپن به یې کړئ جی په نوم ګور دلته به چېرته سیو وي راوایله اپلای کېږي به اتوماته واپس ریسټ کومه ده بیا دلته ګورئ دې سټریټ لاین سره کم دی وي په کوم شکل کې دی وي دلته انتخابوئ ریسټ اکټیو چینل کلرونه پکې ټول هغه کوي یوازې په ریډ ګرین بلو هم راوستلی شئ چینجز چې هغه کې دا بلو چې دی هغه د کلر کمې زیاتې داسې ګوره کمولی او زیاتولی شئ صحیح شو ګوره یو ښه ډیزاین جوړ شو هر څه پکې چینج شو واپس انډو کومه ده بیا دې کې دی ګوره برایټنس دی برایټنس کنټرسټ ته هماغه روشنۍ ده ګوره برایټنس کمې زیاتې کمې لکه کوم عکس کې که برایټنس زیات وي درته وایي چې یاره برایټنس یې لږ کم که مثال دا عکس یې برایټنس یې کم که ورته وایي خیره غوندې که دلته رایشه برایټنس یې ګوره کمولی شئ دا ګوره زیاتېږي کمې ګوره داسې کمولی شئ ریسټ کا کنټرسټ هم همداسې دی دا کنټرسټ دی دا کنټرسټ کمې زیاتې دا نور انډسټریز دا هم د زیاتولی شو روشنۍ شکل کې یو سټایل دی ریسټ یې که واپس خپل اول حالت ته راځي بیا کولی شو افیکټ ته بل کلر بیلنس هم همداسې دی ګورئ کلر CMYK کیان ریډ میګنټا ګرین دا کلرونه همداسې چینج کولی شئ دلته په دې شکل عکس کې چینجز کلر راوستی شي که دا چې کومه وي شیډو دا شیونه ټول هم ورسره چینج کېږي به او که دا چک ایسته کوئ دا دې شیونه کوي چینجز نه راځي واپس ریسټ کوم بل کری شئ ګم هم همداسې ګاما دی دا هم همداسې یو سټایل دی مارسل روشنۍ غوندې دی واپس کمې داسې کمولی شئ ریسټ خپل حالت ته راځي بیا کری شو افیکټ ته دا هم همداسې دی مثال کلر کې چینجز دي ماسټر کلر کې چینج کړه ماسټر کې لکه ټول راځي ریډ ګرین بلو ټول که غواړئ ریډ کې چینجز کړئ ریډ والا ګوره ریډ کې هم داسې چینجز کولی شئ یوازې به سور رنګ هغه کې به چینجز کېږي یلو کې به کېږي دا ټول مارسل د کلر اډجسټمنټ دی افیکټونه دي بل چې دی سلیکټیو کلر دی مثال په انتخاب شوي کلر چینجز کې لکه اوس ریډ انتخاب دی ګوره ما ریډ کې به کېږي که یلو انتخاب کې یلو کې کولی شي ګرین بلو هر یو کې چې کې شیډو پکې چینج کې داسې شیډو ورکې دا زه اول ریسټ کوم او دلته شیډو ته هم ټک مارک لګوم او دلته سالمه شیډو کې چینجز راولم ګوره سایه چې موږ او تاسو ورته یو شیډو سټایل کې چینجز راځي شیډو سټایل پې اپلای کېږي منټون دی منټون سټایل دی ګورئ داسې سپین والی او دغه خیر والی ګورئ دا
نقطې نقطه ټون سټایل ورکوئ هایلایټ کوي هایلایټینګ پکې زیاتوئ نو هایلایټینګ داسې کمولی او زیاتولی شئ ګورئ دلته ښکاري په عکسه دا ټول همدا افیکټس دي بل دی ریپلیس کلر یو کلر بل کلر ته چینج کړئ لکه ریپلیس کلر ته زه راځم زه د عکس کې غواړم چې دې دا کالو رنګ چینج کړم نو دلته که سپین کلر غواړئ انتخاب کړئ نو سپین تیار ورته انتخاب کړه او که نه عکس نه اول ورته انتخابوي نو ډراپر شته ګوره کلیک کړه کوم کلر چینج کړئ دا ښه دا په کوم کلر مثال چینج کړئ زه ورته وایم چې دا په دې کلر نو ګوره په دې کلر به شي یا په دې کلر چینج شي خو دلته اوس دا مثال رای به شو او داسې عکس به والو دې کې مثال دا انتخابوم افیکټ ته راځم ریپلیس کلر ته راغلم مثال کوم کلر ریپلیس کړئ زه ورته وایم چېرې دا کلر دا زیات کلر چې کوم ځای کې دی هغه زه کوم کلر ته بدلوم دې کلر ته نو ګوره ټول به ریپلیس شي دې کلر ته ریپلیس کړئ یو رنګ چې بل رنګ ته بدلی نو دې اپشن نه به کار اخلي ښه که دې ته راشو دې اپشن ته دې باندې اپلای کړو ګورئ راځو دلته افیکټ ته اډجسټ ته او ریپلیس کلر ها کم کلر ریپلیس کړئ دلته ورته انتخاب کړه مثال زه ورته وایم چېرې ریډ کلر ریډ کم کلر ته ریپلیس کړئ دې کلر ته نو ګوره په دې شکل به دا څه شي ریپلیس نو بیا دې کې خپله تاسو چینجز هم کولی شئ چېرې لایټنس یې څنګه کې او هیو کلر دا شیونه هم تاسو خپله دلته چینج کولی شئ بیا دې کې تاسو خپله هم چینجز راوستی شئ نو کله چې یو کلر بل کلر ته چې اګنور ګریسکیل ته اګنور کا ډیسټینیشن نه کلرونه دومره مه ساته پریویو هم دلته کولی شئ بل کولی شو افیکټ ته بل موږ سره دی ډیزاسټر دا هر څه بلیک اینډ وایټ کوي چې کله کوم عکس رنګه وي هغه درته څه کوي بلیک اینډ وایټ کوي چینل مکسر هم همداسې دی دا هم کلرس کې موږ او تاسو ته چینجز راولي ګوره کلر مکسر ریډ څومره غواړي داسې ریډ کې چینجز راوستل غواړي ګرین کې راوستل غواړي بلو کې راوستل غواړي دا کلر مکسر دی په دې شکل راوستلی شئ یو کلر کې راوستل غواړئ ټول چینل کې نو هلته درته شو کوي بیا کوم خپله پریسیټ سیف کوئ هم سیف کولی شئ دا موږ او تاسو سره افیکټ مینو وه افیکټ مینو کې اول اپشن اډجسټ و نور به انشاءالله مخکې دوام ورکوو نور ریکارډونو کې